عجب غنی کارونه کې خور غریب دی ورک په لسمه میاشت ولټونه کې ګور ځان د پاره مې ګور حکمرانه ته عجب غنی کارونه کې میاشت چې لستیری شي لا بیا په کې ولټونه کې ګور ځان د پاره مې د مشرب غنی جرنی لا اوستا خو معلومه نه ده زیل او چې تلای د کما خیله په کرسی ناشته ترنګین غنی حکمونه کې او میاشت چې لستیری شي لا بیا په کې ولټونه کې ګور ځان د پاره واه نو میاشت چې لستیری شي سیاست مداران زمون خیرات غواړي چې لاړ شي اسلام آباد ته وزیر اعظم سر ملاقات غواړي چې کینی سملای کینی بیا هلته کې زکات غواړي نو حکم ورته وکړي روپۍ وسلن کو زرو کې کورونو ته او میاشت چې لستیری شي بیا ودرګي ولټونو ته نو میاشت چې لستیری شي صدر وزیر اعظم دوړه سلا کوي دیو به د غریب او د مسلم د سر سودا کوي تاسو ورته ګوري دی تلمال نه ولغلا کوي وی راشي یا خانانو خډیر روپۍ وسل په موټرو کې کورونو ته میاشت چې لستیری شي بیا ودرګي ولټونو ته نو میاشت چې لستیری شي په هر کلی او دلالان شته دی پراته دي په حجرو کې د زړخیټي شانخانان شته دی په حلال حرام یې نه دي د مردار ټپسان شته دی وای ور به دوکې ولا نمبرو یا کارټونو کې او میاشت چې لستیری شي بیا ودرېږي ولټونو کې نو میاشت چې لستیری شي نو ښځې بمبرانې شوې ووتې میدان ته ګورې خلاصې د حیا نه شوې پاتې تي اسلام شو ګورې کفر ته روانې شوې مې ډېر زر به ډېر ابغر کې چې ته دارنګې چوټونه کې او میاشتې چې لستیری شوې لا بیا په کې ووټونه کې ډېر زبردست نو میاشتې چې لستیری شوې نو ښځې ته جرګو ته شوې پاتې خاوندان کړه ګورې ځان له ته کورسو ته شوې لوڼه د شیطان دي د پیرهون په شان دوکو ته شوې مې زه به یې درته ښیمه څه د خرې او څه د خر په شان رقونه کې او میاشتې چې لستیری بیا په کې ووټونه کې نو میاشتې چې لستیری شوې نو دومره بې حیا دي دي او غریب مسلم ته نه ګوري همېش په دې سودا دي دي او کونډه یتیم پرې د پښتونوالي نه پشا دي وای وای دا شاعر عبدالمالک چې دا خیرات زکات به وخوري په ګولټونو کې او میاشتې چې لستیری شو بیا ودرېږي ولټونو کې ډېر زبردست نو هر سړی د حیا ډک وای خپل ځان ته حیا نه ګټي چې سوچ کوي تاوان ته چې قدم یې د ټاکور یاد کړی نه وي نو بلکې به څنګه وداني میدان ته چې عاشق څوک د بلبل په شانتې نه وي نه پتنګ وي څنګه به ځان نه سي هجران ته شوم دولتمند چېرته خپل مال خوړلی نه دی او د مهي په شان خلو نه سي باران ته چې د عزیز نه مخکې درون بوشته لاس نه کې څه حاجت ته د هغه دله ارمان ته په خپل کور په خپله بیبي به یې کمزور او بهر ته وځي منظرې مزدور دهقان ته چې تربور له په وربوز ګزار ورنه کې نو په دباو سره منجل تړي اسمان ته په دنیا کې عادل انصاف خدای خدای عادل دی او ظالم ځان غرزوي جهنم نیران ته نو زه شاعر عبدالمالک وایم کلال جواهر پیایم نو پر حق رسیدې نشم لقمان ته ډېر زبردست.